linking governments, universities, practitioners from Norway and the West with Afghanistan for the first time. چې په لومړي ځل مو په د افغانستان په وروستي تاریخ کې د ناروې څخه همدا ډول د افغانستان علمي محققین او د دې برخې فعالان سره یو ځای کړل. A week ago, we got the good news that NEPA, on behalf of the Afghan government, was invited to Baku for COP29. د هغې سایمپوزیم موخه دا وه چې د افغانستان د چاپیریال ساتنې اداره د بکو د کوپ 29 په کنفرانس کې برخه واخلي او له نیکه مرغه تېره اونۍ موږ دا خبر ترلاسه کړ چې د افغانستان د اسلامي امارت په استازیتوب به دوی په کنفرانس کې ګډون کوي. So the symposium back in May was one of many efforts that led to breaking the isolation of the Afghan people. هماغه د اقلیم د بدلون په اړه سایمپوزیم یوه د هڅو وه چې موږ څنګه کولی شو د افغانستان په انزوا کې ایسارېدلو ته د پای ټکی کېږدو. Because when we are talking about disability inclusion, it's also part of a larger inclusive process. کله چې موږ د همه شموله او تنوع زده کړو په اړه خبرې کوو د شمولیت زده کړو په اړه خبرې کوو نو مطلب دا دی چې دا ډېره یوه پراخه او یوه ډېره غټه پروسه ده. Because these kind of initiatives should not stop at any given border. ځکه چې دا ټول شموله او راټیزې هڅې باید په یو ځانګړي مقطع کې کټې نه شي او تر هغې پورې محدودې نه شي. Because all of you around this table are part of a global community of academicians, of education planners, of teachers, of practitioners, and of education and disability rights activists. موږ تاسو ټول چې په ننني سایمپوزیم کې برخه اخلو دا د هغو هڅو یوه برخه یو چې نړیوال محققین څېړونکي او فعالان یې د معلولیت لرونکو وګړو د زده کړو او نورو حقونو په برخه کې کوي. A young boy was recently born into my family. یو ماشوم دنیا ته سترګې پرانیستې. The boy is deaf. او ماشوم چې دی هغه د معلولیت د اورېدلو په برخه کې معلولیت لري. I want for him to have exactly the same right to an education, to work, to a life like every other Norwegian kid. زما په کورنۍ کې هغه ماشوم چې دی چې یو برخې معلولیت لري د هغې لپاره زه داسې زده کړې غواړم داسې حقونه غواړم لکه څنګه چې په نروې کې نورو ماشومانو لپاره غواړم. So again, a warm thanks for all of you who have gathered here to celebrate diversity. له تاسو ټولو زیاتو د راتګ څخه ډېره زیاته مننه کوم چې موږ تاسو تنوع هرکلی کوو او هغه نمانځو. Encourage equality. او مساوات ته وده ورکوو او هغه تشویق کوو. With the realization that none of us can do it alone. او په دې باندې پوهېږو چې دغه ټولې ګډې هڅې د یو بل همکارۍ ته ضرورت لري او هېڅوک یې په خپل سر یوازې ځان نشي کولی. We need our colleagues within the government. موږ د حکومت د اسلامي امارت کسانو هم دلته لرو. We need our colleagues in the United Nations. او د ملګرو ملتونو کسانو ته هم په دې برخه کې ضرورت لرو. We need our colleagues from the national and international NGOs. موږ د نړیوالو او محلي سیمه ییزو ادارو کسانو ته هم په دې برخه کې ضرورت لرو. And we need our friends in the organizations of persons with disabilities. او موږ د هغو کسانو چې د معلولیت لرونکو وګړو له ادارو څخه دي د هغوی مرستې او لاسنیوي ته هم ضرورت لرو. Because as it's said in organizations with disabilities, nothing about us without us. لکه څه ډول چې مو مخکې وویلې که څه هم موږ روغ یو یعنې د معلولیت خبرې زموږ په اړه نه دي خو په عین وخت کې زموږ په اړه دي ځکه چې موږ د دې جمعیې اوسېدونکي او د یو بل لاسنیوي او همکارۍ ته ضرورت لرو. We also need you from the press. او موږ ستاسو د مطبوعاتو کسانو لاسنیوي ته او مرستې ته هم ضرورت لرو. In order to promote the inclusion of persons with disabilities in all aspects of our society. تاسو له موږ سره مرسته وکړئ او لاسنیوی مو وکړئ چې د معلولیت لرونکو وګړو حقونو د هغوی ګډون ته د ټولنې په هر اړخ کې زمینه سازي وکړو.
So thank you very much, and I'd like to give the word to our good colleague, the Director of the Tibet Authority. ډیره زیاته مننه. زه به خپل نوبت د تخنیکي او مسلکي زده کړو مرستیال صاحب ته ورکړم. Thanks for Mr. Taryan for his remarkable speech. Now I kindly request the په افغانستان کې پر یو ډیره مهمه موضوع چې د تعلیمات خاص یا د معلول او معیوب انسان لپاره علمي خدمات برابرول دي. زیاته مننه. In the name of Allah, thanks for Norwegian's Afghanistan Committee for their sustainable supports with Afghanistan, which has a very long history. And currently in the symposium, which is a very instrumental issue, that how we can include people with disability in our all aspects. So it's a very crucial topic for the today, and I'm very grateful for arranging such a kind grateful events. الله جل وعلا شانه څخه زیات راضي یو چې الله جل وعلا شانه موږ تاسو ته داسې یو حالت راوستی چې وطن مو الحمدلله له اشغاله آزاد دی. په وطن کې چاپي نسته، جنازې نسته، وحشتونه ختم سوي، وطن آزاد سوی، اوس د ولس مو ارام دی، نظام مو الحمدلله اسلامي او په ټولو سرحداتو حاکم دی. ټول وګړي د افغانستان او ټول هغه خارجي اتباع چې دلته راځي د سیر دپاره، د خدمت دپاره، د سیاحت دپاره، ښه زمینه هغوی ته د آرام او د هوسا ژوند برابر. Now we are have a full independency where we celebrating the freedoms from the invasions of the recently invasions of the Westerns. So there is a full security, sustainable security. Every citizen of Afghanistan enjoying the lives, and as well foreigner that visiting Afghanistan, so they can reach everywhere and enjoying the security of the Afghanistan. There is no threats, neither for their citizen and not for the foreign people that visiting Afghanistan. د دې مجلس د لارې د نړۍ په ټولو هېوادونو غږ کوو چې لله الحمد دلته یو حاکم او مسلط د افغانانو په خوښه یو اسلامي نظام حاکم شوی. د خدمت لپاره ښه زمینه او فضا مساعده ده. ټول باید د سیاست او تعلیمي خدمات، سیاست او صحي خدمات، سیاست او بشري خدمات سره بیل کړي، په جرأت راوړاندې سي. دلته چې کوم مسؤلیتونه په خپل بخش کې دوی لري هغه په صحیح توګه باندې سرته ورسوي. ښه زمینه مساعده د دې طلایي چانس څخه باید ښه استفاده وکړو. As the government is governing 34 provinces of Afghanistan, and there is a very good opportunity for the development's work. So through these symposium, I'm calling the international community to do not depoliticize health and humanitarians in education intervention in Afghanistan. They should separate both of them to each other and engage with the Afghanistan community and supports the Afghanistan people, because they are most vulnerable and there is security. Everyone can come with any kind of threats and support the Afghanistan people. په دې برخه کې چې کومه موضوع د دې مجلس ټاکل شوې، الحمدلله زموږ اداره په دې کې تر ډېره حده پورې خدمات کړي دي. چې کومه موضوع د تعلیمات خاص ده یا د معیوب انسانانو دپاره د تعلیم او د څه کسب و کار برابرولو چې د کفاس. نو په دې کې زه غواړم چې لنډه کوتاه د خپلې ادارې څه سابقه او د هغې خدمات او د هغې اهداف تاسو سره شریک کړي. TWIT have a very good achievements in the inclusive education, in special education. So I would like to briefly shed the lights on those achievements. دا خبره بیا کوو چې کوشش وشي
یو خو داسې مجالس چې کېږي چې پر دوی هغه کوم اهداف او موضوعات د دوی دپاره ټاکل سوي دي چې په هغه په عملي توګه باندې رسېدګي وشي. او دوهم دې باندې باید کوشش وکول سي هغسې مجالس که د ډلې داخل کې دي او که د باندې دي چې هغه د ټویټ یا د تعلیمات تخنیکي او مسلکي بیا خصوصا د تعلیمات خاص یا د معیوبو انسانانو په ارتباط باندې دایریږي نو چې موږ په جریان کې یو او شرکت وکړو تر څو څه خدمات چې موږ کړي دي هغه له دې سره شریک کړو او کوم د دې لپاره چې تصمیمونه نیول کېږي په هغې کې ورسره شریک کړو تر څو ښه خدمات په دغه بخش ته وکولی شو. For more coordinations in achieving the already set goals, it's going to be crucial for us that every organizations, whether internationals or national, to working in these aspects, they should coordinate with us because we already have a very significant achievements in the special education and inclusive in another aspect of the education. So if they have a very good coordination with us, with A, then we can achieve the desired outcomes in a proper way. تر دې مخکې چې تاسو د موضوع په ارتباط باندې ستاسو سره وضاحت شریک کړو د خپلې ادارې لنډه پېژندنه تاسو ته کوو. زموږ اداره چې تر 100 کاله یې خدمات اوړي نو د 100 کاله په خدمات کې دا تر اوسه پورې 83 رشتې لري. په 83 رشتو کې چې اوس د امارت په راتګ سره الحمدلله وروسته به بیا ستاسو سره معلومات شریک شي دغه رشتې اضافه شوي دي. په دې کې نوې رشتې د ضرورت بازار د کار او د ولس د ضرورت موافق هغه ایجاد شوي یا ځینې تجدید نظر شوي دي هغه هم ستاسو سره شریک شي. To the brief details about the TWIT-A recently achievements, I would like to mention that TWIT-A has a 100-year history providing technicals and vocational education to the Afghan youth. So they providing in 73 different departments, in different scales and technicals education to the Afghan youth. So you would like to briefly discuss about those 73 departments or aspects that they have, and they mentioned that considering the environments and marketing's demands, they adopted and upgrades their current system in trying to meet the expectation of the market as well. دغه تعلیمات په دوه بخشه کې کېږي. یو تعلیمات زموږ له طرفه څخه د دغه ادارې روغو انسانانو ته دي او یو هغه معیوبو انسانانو ته چې نابینایان او ناشنوایان د دغه لپاره اوس فلحاله تعلیمات روان دي. د عقبمندګانې ذهني لپاره موږ پلان لرو په آینده کې چې ترتیب برابر کړو. تر اوسه وسایلو امکانات نشته نو هغه هم په پلان کې چې هغوی ته انشاءالله تعلیماتو خدمات او دونه کسب و کار ورته زده کړو چې دوی په تفاوت باندې وشي. And the current 73 departments, they consider two types of students. First, healthy youths and as well people with disability that they have vision impairments, hearing impairments, they are providing support. But those children that they have some problems with the development, cognitive skills in another skill, they are planned to how they can cover those as well in their program that they have a cognitive in another development impairments. د روغان لپاره چې تعلیمات دی کله چې د معالج محترم وزارت په شاګردان د نمبر څخه فارغ کړي په رسم کې تعلیمات ورکوو. For those the hierarchy is from first grade to 10. There is a Ministry of Education responsible to educate the youth of Afghanistan, youth children of Afghanistan. After 10 grades, TWIT-A providing support to those, and beyond 12 grades, those students who want to pursue their education, higher educations, they have opportunities and facilities to provide education to those as well. دریم قسم تعلیمات زموږ بیا هغه د حرفي تعلیمات دي چې هغه له میاشتې نیولې تر 3 میاشتو تر 4 میاشتو مختلف کورسونه دي
دغه تعلیمات هم زموږ اوس ډېر الحمدلله په مخ روان دي. شاګردان یې په دې بخش کې ډېر دي، په ډېر رښتې چې وروسته به تفصیلا در سره معلومات شریک شي انشاءالله، چې دغه تعلیمات ډېر شاګردان ضرور کوي ځکه وخت کم نیسي او دوی ته داسې څه زده کېږي چې په حال هغوی خپل ضرورت ورباندې حل کړي، یو څه حلال نفقه ځان ته پیدا کړي او خپل د کور او د خپل ځان ضرورت ورباندې راکړي. Along with these two long-term programs, TWIT A have a short-term programs as well, technical programs that providing professions trainings to the youth of Afghanistan from 3 months to 6 months to equip them with various technical professions, and they can, after they graduate, support their family and can run their micro business as well. او څلورم قسم تعلیمات چې زموږ تعلیمات خاص په نامه باندې یادېږي، چې هغه فلحاله په افغانستان کې مخکې 14 مراکز د دې دپاره وه، په سږ کال کې الحمدلله دا مراکز اضافه شوه. دا اوس یوه میاشت مخکې زما سفر و چې 4 مراکز مو نور ایجاد کړله، زموږ په شمال کې ایجاد کړي دي، تقریبا 22 مراکزو ته رسېږي. ټول پلان لرو چې په سږ کال او د راتلونکي کال په ابتدا کې په ټول 34 ولایاتو کې د نابینایانو او ناشنوایانو لپاره په مراکزو کې یو مرکز د دوی لپاره ایجاد کړو، کوشش وکړو څه امکانات ضرورت چې د دوی دي هغه ټول ورته کړو. And the fourth program is for people with disability, those who have hearing or visioning impairments. Before 2024, there were 16 centers in the provinces of Afghanistan, but the TWIT A intended to increase the number to 23 and 24, but they have the plan that how they can increase to 34 provinces of Afghanistan. In every province have a special centers for those who are suffering from the impairment, especially vision and hearing impairment. They will have centers to educate them in a different aspect of the technical and vocational trainings. او پنځم قسم تعلیمات چې کله امارت اسلامي حاکم شو، هیواد الحمدلله د اشغال آزاد شو، نو له هغه وروسته مجاهدین چې ډېر کلونه یې سنګر کې تېر کړي وه، زمینه د تعلیماتو نه وه ورته مساعده، ضرورت و د ولس او د نظام او د مجاهدینو چې هغوی ته داسې زده کړې ورکړه شي، هغه مسؤلیتونه چې دوی ته ورغاړې دي تر څو هغه مسؤلیت په ښه توګه سرته ورسوي، په خدماتو د نظام او د ولس کې خنډ او ځنډ رانشي، نو د هغوی دپاره مو یو طرحه ترتیب کړه او تعلیمات مو شروع کړي. After the collapse of the governments, they were trying to have those people of the governments who were part of the struggles against the invasions to support them with the various technical trainings and education. So they developed the drop of these programs, and it's be intended to start very soon to equip those younger generations who were part of the struggles against the invasions to receive a different technical trainings. دغه تعلیمات چې عمده مضامین چې دلته ځای پر ځای شوي هغه د اداره او منیجمنټ په بخش کې دي، البته نور د تدارک کې چې ضروري مواد دي یا هغوی سره لازم مواد دي مضامین دي هغه هم ځای پر ځای شوي. دغه تعلیمات 18 میاشتې دي ورکول کېږي، د 18 میاشتو په نتیجه کې چې کله تعلیمات ورکول شي امتحانونه واخیستل شوه، هغه امتحانونو کې پیروز شوله، بیا به دغه کسانو ته رسمي اسناد ورکول کېږي. د لیسې په ډول کې د 12 اسناد چې داخله یې کړې او د انسټیټوټ په ډول کې چې چا داخله کړې د هغوی دپاره 14 اسناد. For those young generations who participate in these courses, they will learn the subject of management administrations to run the office operations, daily activities. چند نکته میتواند برای بهبودی وضعیت معلولی مهم باشد که با توجه بر شرایط حاضر بحث آموزش های آنلاین یکی از این مباحث میتونه مورد توجه قرار بگیرد. به خاطر اینکه از نظر حرفه و فن ظرفیت معلولین ما ارتقا پیدا بکنه
ما میتونیم از طریق آموزش‌های آنلاین هم در داخل کشور و هم فراتر از افغانستان این بحث آموزش از اینا رو مورد توجه قرار بدیم که اینا بتونن به عنوان یک نیروی مفید و سازنده نقش خود را در ساختارهای اجتماعی، اقتصادی و حتی فرهنگی و آموزشی کشور ایفا بکنند. کشورهای دیگه هم این فرآیند را طی کرده و موفقیت به دست آوردند. بحث دیگر در ارتباط با حمایت از خانواده‌های، بنابراین اگر خانواده‌های از اینا مورد حمایت قرار بگیرند، اینا میتونن در ارتباط با تعلیم و تحصیل از اینا کودکان معلول خود را بفرستند که اینا ظرفیتشان ارتقا پیدا کنند و بتوانند مصدر خدمت برای مردم خود، برای خانواده خود، برای جامعه خود واقع شوند. مباحث دیگه هم در ارتباط وجود دارد که میتونه بحث حقوق از اینا باشد. یعنی شما میدانید که هر شهروند در هر جامعه حق دارد و معلولین هم از حقوق و امتیازات برخوردار هست. این بحث نیازمند مطالعات کارشناسی هست که مثلا کشورهای پیشرفته و توسعه یافته چطور تانسته حقوق معلولین در مورد دسته‌بندی، کارشناسانی یا به صورت دقیق‌تر مورد توجه و دقت نظر قرار بدن و ما هم میتونیم از این ظرفیت استفاده بکنیم و در واقع اینا مثل سایر افراد جامعه هیچگاه احساس محرومیت نداشته باشد و به عنوان عضو والده اجتماعی بتونه نقش و سهم خود را در تحولات اجتماعی و اقتصادی کشور ایفا بکنند. و در نهایت معلولیت همونطور که همواره شما شنیدیم محرومیت نیست یا محدودیت نیست، بلکه شما در مسابقات بین‌المللی اگر مشاهده بکنید از کشور خود ما و شما هم چهره‌های معلول بوده اما تانسته در این مسابقات بدرخشه، حتی مدال نصیب کشور ما و شما بسازند و در کشورهای دیگر هم برای معلولین بسترها و زمینه‌های علمی و آموزشی و ورزشی خاص فراهم است. اینا نهاد داره مورد حمایت قرار می‌گیرند، نیازها، مطالبات و در نهایت راه‌حل‌های برای پیشرفتی از اینا مطرح نظر قرار می‌گیرند. ما هم در افغانستان با همکاری مؤسسات ملی و بین‌المللی میتونیم این بحث را به صورت دقیق و هوشمندانه و کارشناسانه مورد ارزیابی و سنجش قرار بدیم که معلولین عزیز ما نه تنها بار دوش خانواده و جامعه نباشد، بلکه بتونه در کسب مدال، در حضور در میادین ورزشی علمی المپیادهای بین‌المللی برای ما نقش مهم و برجسته و قلازنده ایفا بکنه و در واقع باعث افتخار این کشور و این سرزمین باشد. از توجه شما تشکر قدردانی میکنم و من پیشاپیش از شما عذرخواهی میکنم که مجلس ترک میکنم به خاطر که یک مجلس دیگر داریم. سلامت.